د قبر نه خطرناک خطرناک آوازونه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدر مندو دغه بنده دغه مسلمان چې کوم د قبر دی او دغه نه چې کوم دی نو دغه آوازونه وزي چې تاسو که واورئ نو ستاسو وونه به هم چې کوم دی په تاسو ځیب شي خته به ورباندې ځیب ودرېږي. سړی چې کوم دی ډېر زیات ویرېږي. قسم په خدای هسې موږ له سوچ کول پکار دي. نو راځئ تاسو زما سره دغه ویډیو کلیپ چې کوم دی وګورئ نو بیا در سره زه بیا څو خبرې کوم. قدرمندو تاسو دغه ویډیو کلیپ چې کوم دی وکتلو پته نه لګي چې دغه بنده په کوم عذاب کې راګیر دی. پته نه لګي چې د بدنه به څه ګناه شوي. پته نه لګي چې ده سره څه حساب کتاب شروع دی. بیا اوس موږ ته پته نه لګي د هغه لوی ذات ته پته ده چې دا ځمکه او اسمان یې پیدا کړي. قدرمندو یسوس علیه السلام یو ورځې په هدیره باندې تېرېدلو ورساور دغه اوښ چې کوم دی د ده سره په دغه لاره باندې نه تو چې کله نه تو نو قدرمندو دی راکوش و او یو شین ډکی رامات کړو او څه کلمات یې شروع کړل. نو دغه اوښ ورسره بیا روان شو. نو وجه دغه وه په دغه هدیره کې چې په یو قبر باندې عذاب شو. دغه د وجه دغه اوښ نه تو. نو ډېر زیاته د افسوس خبره ده. زموږ ډېر مسلمانان ډېر خلک چې کوم دی دا خبرې چې کوم دی هسې په ګپ باندې اړی او هسې ګپ یې مذاق یې وړاوئ. خو دا دنیا ده، اخرت شته. ما وروڼو دوستانو د بل حق نه دي کولی. هغه نه شو کولی هره شپه دا قبر دغه شان ډېرې دغه دي. ځان نه ته مفتي ملا نه سازو یارو. زه داسې آوازونه یم قدرمندو دغه ویډیو کلیپ یو ځلې بیا را سره. دوستانو آوازونه راځي دې وکتلو پته نه لګي چې دغه بنده دا په کوم عذاب کې راګیر دی. د ده نه به داسې څه غلطي شوي چې د ده خبر نه چې کوم دی دغه آوازونه وزي او داسې خطرناک. خو قدرمندو ډېر زیات افسوس راله چې راشي. ویډیو ډېره زیاته دي خو دغه ښایسته ویډیوګانو دپاره زما دا چینل ضرور سبسکرایب کړي او خپل کوربه کمرانې تاسو د لوی الله په امان.